ملګرو سلامونه. دا مهال زه د زل شمالي وزیرستان رزمک سیمې یو خپلی سیما فاوینو می علاقہ کې ولاړ یم. دلته تاسو وینئ په دې ویډیو کې چې ډېر خپلی زرخیزه او شنه سیما ده. زه په دې ځنګل کې دا روان یم او قسمه قسمه مرغۍ دي دلته خوږه خوږه آوازونه کوي او دنګې دنګې ونې ولاړې دي په دې غره باندې او ډېر ښایسته سیمه ده، ډېر ښکلی منظر پیش کوي. او هلته د غره په خوا کې د سړو اوبو سړې سړې چینې بهیږي. په دې غرونو کې شنه شنه او قسمه قسمه بوټي ولاړ دي او په خوا کې غرایي قسم قسم ښکلي ښکلي ګلونه هم موجودیت لري. نو دا وادی فوای دی، د فوی ځنګل دی چې د زل شمالي وزیرستان بوراخیل بازار نه په ختیز یعنی د مشرق په سړ باندې یو کیلومتر فاصله کې پروت دی او دا ډېره ښکلې سیمه ده. فوی چې کوم غر دی، د دې غره یوې لمنې ته راوختم. تاسو په دې ویډیو کې ګورئ، یقین ومنئ چې ډېره ښکلې سیمه ده. ډېر ښکلي ښکلي مرغان لري دلته دغه غر او ښکلي ښکلي ګلان لري. ډېره ښکلې سیمه ده. په زړه پورې د سړی چې کومې ونې دي، نو دغه اوس په دې اوړي موسم کې یو قسم دانه نیسي چې هغې ته د سیمې خلک فرګي وایي. نو ډېر ښکلی ځنګل دی، ښکلې سیمه ده. او دغه د سړی ونې د اوړي په موسم کې چې کومه فرګي نیسي، دې ته په اردو کې شبلوت وایي. نو زموږ د سیمې یو کس و، چېرته یو وخت د دې سیمې نه د فرګي چې کومې دانې دي هغه یې چېرته کوزې بنو ښار ته وړي وې، هغلته یې خرڅولې په خلکو باندې. دا د فایدې دي، دده یعنی خلکو ته یې ویل چې داسې قیمتي دانې دي، په دې کې دومره دومره شفا ده، داسې داسې فایدې دي پکې. یو زموږ د سیمې کس پورې ورغلی و چې لیدلی و چې دا خو فرګي دي. نو ور اښکته شوی و، ورته ناست و په ځمکه، ورته ویې ویل چې یا مشره، دا خو زموږ په سیمه کې ډېر پریمانه پراته دي، ته خو فرګي وهي. ده ورته و چې خدای دې غر کا کار مره خرابه وه، ته ما پرېږده چې په دې خلکو باندې خرڅ کم، دوی ته پته نشته چې دا فرګي دي یا څه شی دي یا څه شی دي، خو بس دوی ذهن مې ور جوړ کړی دی. نو بس هغه ټوکه پرې را یاده شوله. ښکلې سیمه ده، خدای دې وکړي چې په دې سیمه کې امن او سوله. بالکل، د دې غره په بیخ کې ډېرې سړې سړې اوبه راوځي، سړې سړې چینې دي، ډېرې خوندورې او سړې چینې دي. نو د خوند خبره بله دا شوله چې د دې غره سره نږدې چې کوم کلی دی، د متخیلو، دوی ته د څخلو چې کومې او صفا او پاکې اوبه دي، دا په دې پیپونو کې ورځي، د دې غره نه او ډېرې سړې سړې اوبه ورځي. ملګرو تاسو یقین ومنئ چې د دې رزمک د سیمې او بالخصوص د فوی د غره چې کومې اوبه دي، نو دا دومره سړې دي چې په دې اوبو کې، په دې چینو کې دننه سړی چې لاس کېږدي، نو بالکل د برداشت نه بهر خبره وي. که نه دا مخامخ غر چې کوم دی، ملګرو تاسو وینئ هغه غره ته د سیمې خلک سرکې یا چرکونډۍ نام اخلي، او هغه بل چې کوم دی هغه ته د شوی درغر وایي. او هغه مخامخ کوز چې کوم په مین روډ باندې آبادي ښکاري، هلته دا بوراخیلو بازار دی. او دا زه دلته بالکل د فوینو مې غره کې ولاړ یم. تاسو ګورئ دلته ډېر خلک راځي، سیلګري راځي او دلته صوبتونه کوي. تاسو ګورئ دلته دغه مخامخ سکاره پراته دي که نه. نو دلته وخت په وخت خلک راځي، صوبتونه کوي، ځوانان راځي، ګرځي را ګرځي په دې